پنځه یا کم ځای شپږ سوه یاران پیدا شي په دې دور کې خو شعر لیکل بیخي کوپر دی زه چې شعر ووایم بیا یې وروسته شاعران پیدا څومره چې لیکلي سم میرا خوړل کې هم رسۍ مشهورې دي ولې نه دا یاد دي چې ستاسو څومره انتظار وکړو څومره مینه مونږ له راکړله د خپل ټیم نه خرابوم د 14 اګست او د اختر مبارکي دله دواړه یو ځای در کوم صادق صاحب اجازت کوي د صدر صاحب په اجازت ته تشریفونه وایم حاضر کا جنت حسین عادل صاحب هم ناست دي او ټول نور شاعران د اکرام صاحب ټول ملګري ناست دي د ټولو په اجازت درته ډایرکټ وطن مبارک یو څو شعرونه وایم چې زما زړه وطنه له زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه څلور بچي الله راکړي په ایمان مې دا دی که په دا سخته شو نو دا څلور بچي الله راکړي په ایمان مې دا دی که په تا سخته شو نو دا درنه قربان وطنه مخکې مې نه ویل اوس یې ښه بجار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي زما ځان وطنه مخکې مې نه ویل اوس یې ښه بجار وایم چې چپ چاپېره دې پراته دي زما ځان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم مزه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی ځان وطنه زه چې پیدا شوم زه ماشوم مزه نه وم خبر ستا په سینه کې ماته شوی دی ځان وطنه یې زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه یې زما ګل وطنه یې زما جانان وطنه د دې جنډې مانه د څه د زه یې منم که نه قسم په خدای ماته راوړی دی ایمان د دې جنډې مانه د څه د زه یې منم که نه قسم په خدای ما پرې راوړی دی ایمان وطنه زه په تا ویاړم په تا باندې سم فخر کوم یې د ضمیر وطنه یې د ضمیر خان وطنه زما زړه وطنه هله زما ځان وطنه دوه درې شعرونه نور هم چې ولاړ په ځمکه یم اسمان وینم حد دی که نه ولاړ په ځمکه یم اسمان وینم حد دی که نه د شپې په خوب کې یو انسان وینم حد دی که نه یا مې نیټه برابر نه ده او یا مین نه یم د رقیب سره جانان وینم حد دی که نه برابر نه ده یا مین نه یم چې د رقیب سره جانان وینم حد دی که نه ملګرو نن مې په یو کلي کې وبا لیدلې څه د هندو کور کې قرآن وینم په یو کلي کې وبا لیدلې څه د هندو کور کې قرآن وینم حد دی که نه د چا د مخ په نندارۍ مهینه خو نه ده د چا په سترګو کې خپل ځان وینم حد دی که نه क्या हुआ यार ثواب دې انتظار کې میلاویږي قدر د مینې نه انکار کې میلاویږي تودې تودې سپېړې دې مخله مې رادرومي تودې سپېړې په دې ښار کې میلاویږي تودې تودې سپېړې دې مخله مې رادرومي تودې تودې سپېړې په دې ښار کې میلاویږي او راځه رقیبه راشه چې دوه درې دې درله واخلم ستا په شان سړي خو په بازار کې رقیبه راشه چې دوه درې دې درله واخلم ستا په شان سړي خو په بازار کې میلاویږي چې دا چې دې خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي دا چې دې خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کړه لکه د کار د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یېرېږي ولې دا چې ما وویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي زه رقیب مو نه دی نو یېرېږي ولې دا چې ما وویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي پلار د بچي سره دا سختې دی نه تېروي چې دی واده وکړي بیا پلار پرېږدي د بچي سره دا سختې دی نه تېروي چې دی واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي بس صرف زه دې ورته ووایي نور پوهېږي که نه چې خپل ضمیر په انتظار پرېږدي دا ولې پرېږدي اول تبلیغ ورته پکار دی که یې ونه مني بس د هغې نه کافران وجره جنت ته به ځي اول تبلیغ ورته پکار دی که یې ونه مني بس د هغې نه کافران وجنه جنت ته به ځي چې خودکشي خدای حرامه کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته به ځي زه د جهاد خلاف نه یم خو یا امیر صاحب دو حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځي د جهاد خلاف نه یم خو یا امیر صاحب نو دو حکمونه د قرآن وجنه جنت ته به ځي د هغې
د شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته به ځې مړه ښکاره پته یې داره دلته راشه که نه په پاکستان کې ضمیر خان وجنه جنت ته به ځې او د درې شعرونه نور هم چې د چا بچو د چا یم ګور له زندګي تباه کړي دښمني څه ده په ټول کور له زندګي تباه د چا بچو د چا یم ګور له زندګي تباه کړي دښمني څه ده په ټول کور له زندګي تباه کړي په ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ورونه د ګل په شان د خور له زندګي تباه ماشوموالي رشتې مه کوئ خدای ته ګورئ ورونه د ګل په شان د خور له زندګي تباه کړي خدایه دغه یو عذاب د پښتنو نه لر کا په کنال ځمکه باندې روغ له زندګي تباه د پښتنو نه لر که په کنال ځمکه باندې رور له زندګي تباه کړي دا بعضې دوی خو چې د سره پیدا شوې نه وې مړه قسم دی پلار او مور له زندګي بعضې دوی خو چې د سره پیدا شوې نه وې مړه قسم دی پلار او مور له زندګي تباه کړي ځکه رقیب ته رقیب وایم نو زه شاعر یم رقیب پسند ماته رقیب زه شاعر خو نه دی ځکه صادق صاحب ځکه رقیب ته رقیب وایم نو زه شاعر یم رقیب پسند ماته رقیب وایي څه شاعر خو نه دی زه د قام سترګې یم هغه د دغه سترګو ازغی رقیب زما خو د مینه کې ماهر خو نه دی ویل زمیره مینه خو زه ستا سره کوم د دې رقیب نه په قلار شه څه کافر خو نه دی روماني شعرونه وي هلکانې غواړي اجازت صاحب پروفایل له خوار سړی د کار پروفایل له خوار سړی د کار تصویر وباسي او هلک دی او که جینۍ په ډسلار تصویر ریباره ته چې وایې تصویر وباسو بیا زو ریباره دې جینۍ له به د پلار تصویر ریباره ته چې وایې تصویر وباسو بیا زو ریباره دې جینۍ له به د پلار تصویر وباسي 50 دی یا شپېته دی یا اویا زره قیمت دی د رنګه تور له څومره مزېدار تصویر یو دو شعر دی درته ډالۍ چې په خپل مذهب په خپل ایمان دی سړی ویرېږي دا داسې دور دی په ځان دی سړی ویرېږي چې کړس او کوز شي او وریځې په اسمان کې راشي ظلم به کېږي په باران دی سړی چې کړس او کوز شي او وریځې په خپل مذهب په خپل ایمان دی سړی ویرېږي دا داسې دور دی په ځان دی سړی ویرېږي چې کړس او کوز شي او وریځې په اسمان کې راشي ظلم به کېږي په باران دی سړی ویرېږي قسم د خدای په زمیر خان دی سړی نه یېرېږي قسم د خدای په زمیر خان دی سړی شوګیرې منم په یادونو خو دې حد کړی دی زما د زړه په پرهرونو خو دې خو د کافر لور په دې بیان پکې حیران پاتې کړم د کافر لور په تصویرونو خو دې د کافر لور په تصویرونو خو دې حد کړی دی خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پېغلې په لاسونو خو دې خدایه دا سپینې سپینې ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پېغلې په لاسونو خو دې حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دې حد کړی دی زما خدایه د نامې نه دې قربان شم که نه زما په ټولو ارمانونو خو دې دوه شعرونه درته نور ویمه چې که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاد که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده که که واوا غواړې په الله پسې خبرې وکړه که شهرت غواړې نو شراب او میخانه یاده که که واوا غواړې په الله پسې خبرې وکړه د دې خلکو په ذهنونو باندې زور وګرځه شاعره زه په یو ملا پسې خبرې وکړه د دې خلکو په ذهنونو باندې زور وګرځه شاعره زه په یو ملا پسې خبرې وکړه او چې د شعر معیار پوره نه وي جو صبر راوړې